لته تنت على بنا السلام عليكم زكونكو على دوك شي تورو او جورو ستر شي لوستنه ما فخاتو قال وستي او بريبوشي يا زكونكو لك تصغ مو تشبتير الوس كد تصبر معلومات لا سكرلا ديت د كسوف او خسوف تلمونز لمانزونو بارا مو معلومات لا سكر په هغه من په پورتو غپوشو او استاسو په ملتیا سره مو یو ځای ول وسلا او تشریح مکړه زکونکو ک بیا هم تاسو په شی لوستنه کې کوم پوښتنه لري او یا په کوم ځای پوښیو نس کولای شي د کمنټونو لاره مو څخه پوښتنه وکړي او ځوبونه په سمته کا لاست راوړي او کوم ځایونه مو چې هغه تاسو زده شول او هغه مو حفظ کړل نو پام دې تو کا هغه وی باید عملی هم کړی او نور هغه کسان یا ملګرو ته مو چې باغوي پیری نه پوهیږي او یا مو د کورنۍ غړي دي نو هغه ته هم ورزه کړی تر څو چې هغه هم پرې پوشي زه کوم کور ازو خپل لرنه ایل وس پیلو په بسم الله الرحمن الرحیم هم دې تو ګرزو زمونږ د انوان دې د نن ورځې لوس د جنازې احکام یعنی جنازې احکام یو حکمونه کوم کوم دي او په کوم ځای کې باید کوم کارونه سرته ورسو هغه هم په دې درس کې راغلي دي په ګډه سره وستاس په ملتیا باندې نن نه ایل وس پیل کړو رازو په موبایل ولو لمړی دی خپل د جنازې تاریخ خپل جنازه څه ته وایي او ول په دې نوم نومول شوی ده لمړی وایي چې کله مړای خخولو ته برابر شي کله چې مړای خخولو ته برابر شي او د دفن لپاره هغه یوړل شي نو دلته ده چې وایي دې ته جنازه وایي ولې جنازه وایي ځکه چې کله یو څوک یا یو سړی یا ښځینه ومړ نو وروسته له هغې څخه چې هغه جنازې ته ماده شولو هغه د دفن لپاره وړل کیږي دې ته وایي چې دا جنازه ده د څرګندان د وخت آداب او سنتونه کله چې یو څوک د ځنکدن په وخت کې دی په دې وخت کې باید کوم آداب او سنتونه په نظر کې ونیسو او کوم کارونه باید وکړو زده کوونکو دې ته په ښه ځیر سره غوږ شئ څه پکې ویل شوي دي په همدې توګه لومړی ویل شوي دي چې د شهادت کلمه یعنی نو زده کوونکو کله چې یو څوک ځنکدن په حالات کې هغوی باید د شهادت کلمه ولولي او که چیرې د هغه په یاد نه وي نو څوک چې ورسره وي په هغه یو ځای کې نو هغه به یې ور په یاد نه وي نو زده کوونکو دویم دی خپلوان نو کله چې یو څوک د ځنکدن په حالت کې وي یعنی ځنکدن یې وي نو په دې ځای کې دی چې د هغوی خپلوان باید ورته راوړل شي یعنی خپلوان یې باید د هغه تر څنګ وي تر څو چې هغه که چیرې وصیت کوي د هغه وصیت واوري او هغه باندې پوه شي نو په همدې توګه د هغه ته د شهادت د کلمې ویل ور په یاد کړي خو هو په دې ځای کې دې ته یې باید پام وي تر څو چې دغه څوک د ځنکدن په حالت کې دی په دې باندې باید امر ونه شي یعنی چې ته ووایه یا د امر له صیغې څخه استفاده ونه کړي تر څو چې هغه کوم بد عکس العمل ښکاره نه کړي او کله چې د هغه روح قبض شوله یعنی هغه ومړ نو د هغه لپاره دا سنت کار دی یا دا کار سم دی چې د هغه سترګې په پوره توګه لکه چې ویده وي هغه سترګې څه کړي ورته پټې کړي په همدې توګه زنه یې ورته وتړي یعنی زنه یې ورته ټوله شي او زنه یې ورته وتړل شي په همدې توګه پښې یې هم راټولې شي او په پوره توګه اوږدي پښې په اوږده څملاستې حالت کې پښې راټولې شي او لسونه یې هم راټول کړلی شي په همدې توګه هغه په پوره توګه اوار شي یعنی چې د وجود کوم ځای قات پاتې نه شي یا هم کوک پاتې نه شي باید لیس وي په همدې توګه دی چې نو که چیرې دلته کوم څادر وي نو څادر دې هم پرې وغوړول شي او پرې واچول شي دا زده کوونکو هغه آداب یا سنت ول چې د کله یو څوک مړ کیږي د ځنکدن په حالت کې وي نو دغه آداب باید په نظر کې ونیول شي او دا کارونه باید وشي په همدې توګه راځو د مایت حقوق وایو چې مایت کوم حقوقونه په موږ باندې لري چې هغه باید ورته وکړلی شي لومړی ویل شوي دي چې د هغه قرضونه باید خلاص کړلی شي که چیرې یو څوک قرضدار دی نو هغه ومړ نو د هغوی قرض ورکول باید خلاص شي
او هغه څه شي پر غاړه واخیستل شي. که هغه د هغوی لز که یعنی د نږدې یا د کورنۍ غړي نو هغوی باید د څوک چې مړ شوی دی د هغوی دا قرض ورته خلاص کړي او هغه ته څه وشي غسل ورکړي جنازې لمونځ پرې وکړي او په هدیرې ته وویړل شي او هغه په هدیره کې په سمه توګه خښ کړلی شي. دا د مایت حقوقونه دي چې کله دی ومړ دغه ټول حقوقونه لري پر موږ چې تر څو دا ورته پوره کړو. څلورم دی د حقیقي شهید احکام. یو څوک چې د الله په لاره کې په حقیقي ډول هغه ومړ شهید شلو هغه ته مړی نشو ویلی، هغوی ته باید څه وایو؟ شهید. یعنی دا پاک شهید دی، نو د دوی حقوقونه پر موږ باندې کوم کوم دي؟ لومړنی وایي چې د هغه جامې چې پر تن دی په هغه کې شهید شوی دی هماغه یې کفن دی، نو هغه باید ترې ونه ایستل شي. دویم، هغه اضافي شیان چې د ده په بدن باندې سریښ دی یا اغوستې دي لکه څه؟ لکه ساعت، چپنه، همداسې نور شیان چې د ده په وجود کې وي هغه دې ترې لرې شي او دته دې غسل نه ورکوي او د جنازې لمونځ دې پرې وکړي ځکه چې د جنازې لمونځ پرې کېږي. په همدې توګه به یې لکه نورو مړو غوندې یا دی څه کوي په قبر کې خښوي او هغوی به بېرته ترې ځي. نو په دې ځای کې راځو زده کوونکو د څه په اړه معلومات ترلاسه کوو؟ د دې په اړه چې کله یو ماشوم یا یو کوچنی وفات شولو نو د هغه لپاره باید څه وکړو، کوم حقوقونه لري؟ لومړی ویل شوي دی د هغه ته باید څه وکړو؟ نوم کېږدو، یعنی یو سم نوم ورته کېږدو او غسل ورکول لکه نور څوک یا که غټان چې مړه کېږي نو هغوی ته غسل ورکول کېږي، نو دوی ته باید هم غسل ورکړل شي او د جنازې لمونځ هم پرې وشي او هدیره کې هم خښ کړلی شي. نو زده کوونکو د ماشوم حقوقونه همدا ول چې هغوی هم لکه نور کسان چې مړه کېږي هغوی څه کېږي؟ هغوی ته غسل ورکول کېږي، هغوی مینځل کېږي او هغوی ته څه ورکول کېږي؟ جنازې لمونځ پرې کېږي او په هدیره کې خښېږي. نو واړه ماشومان هم همدا حقوق لري چې دا باید ورته وکړلی شي مخکې له دې چې هغوی خښ شي. په همدې توګه د میت د تکفین او تجهیز مصارف، یعنی کله چې هغه تکفین او تجهیز کېږي نو هغه مصارف یې باید څوک ورکړي او په کومه توګه؟ لومړی ویل شوي دی چې د خپل مال څخه یې، که چیرې دغه کس چې وفات شوی دی دی خپل مال او جایداد لري نو له دې څخه به د ده تکفین او تجهیز مصارف اخیستل کېږي او دا به سرته رسیږي. او که چیرې دغه خپل مال ونه لري نو د هغه مصارف به یې خپلوان ورکوي. که چیرې دغه څوک چې مړ شوی دی دا څوک وي، د که ماشوم یې یعنی د هغه خپلوان مطلب پلار مور دوی به یې ورکوي، او که چیرې دی لوی وي نو د هغه مال چې لري د هغه څخه به باید ورکړلی شي. او که په همدې توګه که دی چیرې مال هم ونه لري یعنی جایداد ونه لري نو د هغه مال او جایداد د نه لرلو لپاره باید د ده مصارف څوک ورکړي؟ بیت المال. یعنی بیت المال باید د مصارف په پوره توګه ورکړل شي تر څو چې د هغه تکفین او تجهیز په پوره توګه وشي. په همدې توګه له اضافي عمله ماتوونکي مصارفو څخه دې ډډه وشي، کوم چې د تظاهر لپاره وي، یعنی د خلکو د ښوولو لپاره کېږي. ځینې کسان زده کوونکو په دې ټولنه کې اوسي کله چې یو څوک د هغوی په کور کې وفات کېږي هغوی یعنی دومره مصارف نشي ورکولی چې یعنی لوی مېلمستیاوې ونیسي یا ډوډۍ ورکړي خلکو ته یا هغوی ته مصارف ورکړي، نو هغوی د ځان ښودنې لپاره یا د تظاهر لپاره څه کوي؟ اضافي مصارف کوي. نو دغه اضافي مصارفو څخه باید ډډه وشي. نو زده کوونکو دغه کسان چې دومره وسه نه لري یعنی چې تکفین او تجهیز د خپل میت وکړي، نو هغوی د ملا ماتوونکي مصارفو څخه ډډه وکړي او
هغه چې تظاهري بڼه ولري، یعنی خلکو ته د ښوولو لپاره په ظاهر کې هغوی مصارف ډیر کوي، نو دا چې دی دا اسلام منع کړي دي چې دا کار باید ونه شي. نو په همدې توګه د متوفا کورنۍ دوه چنده مصارف کیږي. نو د هغه څوک چې مړی پکې شوی دی د هغوی په کور کې، نو هغوی د ډیرو مصارفو د ورکړې څه نشي ورکولی، یعنی د هغه د تکفین او تجهیز مصارف نشي ورکولی، او هغه باید د هغه اضافي مصارفو څخه چې د هغه هغوی د کورنۍ لپاره هغه څه کیږي دوه چنده کیږي، د هغه څخه باید ډډه وشي وکړلی شي، ځکه چې دا اسلام نه خوښوي، او هغه شیان چې اسلام ویل شوي ویلي دي هغه باید وکړلی شي. زده کوونکو، زموږ درس همدومره. زه په ګډه سره به خپل نننی لوست په پوره توګه راټول کړو او وبوایو چې کوم کوم څه مو ولوستل. نو لومړی پوه شو چې عنوان د جنازې احکام، لومړی په دې پوه شو چې جنازه خپله څه ته وایي، او جنازه د چا لپاره کیږي. د ځنکدن د وخت آداب او سنتونه وله چې کوم آداب باید موږ په نظر کې ونیسو. په همدې توګه د میت حقوقونه وله، د شهید احکام ول، د حقیقي شهید ویل احکام وله، په همدې توګه د څه د ماشوم حقوقونه وله چې هغه کوم حقونه په موږ باندې لري. په همدې توګه زده کوونکو، د میت د تکفین او تجهیز د مصارف په اړه مهم لوستل چې د دغه مصارف په کومه توګه یې. نو زده کوونکو، د ستاسو کورنۍ دندې ارزونې پوښتنې دي چې هغه ته په پوره توګه ځوابونه ورکوئ، او نننی لوست مو باید په ښه توګه زده کړی وي او ما سره مو ملتیا کړې وي. که چیرې بیا هم تاسو په نننی لوست کې یا په تیر شویو لوستونو کې کومه پوښتنه لرئ، کولی شئ د کمنټونو له لارې موږ څخه یې پوښتنه وکړئ، تر څو چې یو ځل بیا زه راځم او تاسو یو نوی او مهم لوست چې هغه هم د میت په اړه دی تاسو ته وړاندې کوم. تاسو په پاک الله سپارم. تاسو ته ښه وخت او ښې چارې.